الله الرحمن الرحيم وقل الحق ورتويا حق من ربكم نطرف درب ستاسونه ده فمن شاء چاچ خوخوی فلیومن ایمان دی راوڑی ومن شاء او د چاچ خوخوی فلیکفر نو کفر دیو کی انا اعتدنا یقینا تیار کړل مونږه للظالمین د پاره د ظالمانو نارن اور احاط بهم سرادقها چراغیر بکی دی لرا لمبی دی وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ که پریادو کی دی دوبو نو پریاد به قبول کړی شي پاغه اوبو باندې کالمهل لکه د تانبې یشوي الوجوه چری طیب مخونه بیس الشراب بد دی داوبو بد دی داس کلا وساعت مرتفقا او بد دی زید آرام ان الذین یقیننا کسانا منو چی مان روڑ دے وعملوا الصالحات وعمل کئی موافق د سنت انا لا نضيع اجر من احسن عملا یقینا من نزایا کو اجر دا غچا چی خستا عمل کون کوي اولائک دا کسان لهم دی لرا جناتو باغون دی عدنین دا میشگرائی تجری چی بیگی با من تاتیم الانارو لاند داغی نولی یحلون فیا خستا بکڑی شپدی کی کالیدار بشپدی کی من اصابرا دباوگانونا من زابن دسرو زرو ویلبسونا وغندی با سیابا جامی خزرنجنی من سندس دریخمو وستان دنرو ریخمو وستبرقین او دغٹو ریخمو متقین تکیا لگون کی بی فیا پدی کی علل ارائک پا کرسو باندی نعم الثوابو سخست بدل دا وحسنت مرتفقا او خست دی زید آرامم